بسم الله الرحمن الرحیم ګرام قدرمن کتونکو په بریکوټ کې موجود یم او را سره ناس قاضی فضل علی چې په لندن کې د بی بی سی سابقه نمائنده د اسلامیک کلچر سینټر منیجر او د لندن د لوی جرګې چیرمین هم و په 85 سال عمر کې د سب ډیویژن بریکوټ دپاره وسم یو مثبت سوچ لري خپلې هلې ځلې چې دي هغه مینټین ساتي او خپل د روټین اکټیویټیز کې وسم په نظر راځي. هرکلی درته وایو فضلعلي صاحب په خپل پروګرام کې. ډېره مهرباني بادشاه چې تر راغلې. خدای دې راول په خیر سره رسي. څنګه جی وخت څنګه تیریږي؟ وخت فرست کلاس وطن وطن خو وطن دی. درې څلور انټرویو خو ستاسو سره شوي وي خو ډېر وخت بعد کتونکو هم دا خواهش لرو چې یاره فضلعلي صاحب یو پیره بیا په سکرین وینو. ستاسو په عمر کې که موږ وګورو ماشاءالله ډېر شکر دی چې ستاسو صحت خپل سټیبل ساتئ وخت په وخت چیک اپ کوئ. د صحت راز مو څه دی؟ خپل وجود یو مینټین څنګه ساتلی دی کیسه تاسو چې دی نو اصل خبر دا ہے بادشاہ چې ما څونه تقریبا سب 57 ایئرس کنه درې کوم شپېته کال ما په انګلینډ کې وویسته نو زما هلته کې هغه د چې لاړم نو زه خو د ایرفورس نه ریټایر سړی وم تلی وم او ښه فکر نو ما به ایکسرسایز خپل جاری ساتو هلته ڈیلی روٹین زما دا اول ودا ایکسرسائز زما زن ورستو ما یو گھنٹا واک کا ٹھیک ریگولر واک ما غم مس کڑے نہ کرو سو پورا غم نہ وا وا زوم دل کے سار بس کو خود دل سے فیسیلٹیز نشتا جس کڑے او گرسی ٹھیک ولی جو کملار باندې جو کارڈی او بٹی او زګه ډاکټران وای چې یاره د میډیسن دا غستونه چې دینو کو واک تاسو کوي ډیر زیات زبردست شه دی بس سیاحت سوي اوس په لګړو لګړوي کولی شي هغه ایکسرسایز نه شم مینټین کولای بل دا دلته کې جم زوم نشته کنه چې سړی جم ته لاړ شي او خپل ایکسرسایز ژوند مزه چې دی په خپل آبایي کلي کې دی کنه په لندن کې نه په خپل آبایي کلي کې ډېره زیاته ده ولې چې کوم وخت زما ریټایرمنټ وشو نو زمونږ چیرمین پرستو کې د کینګ فیصل زوی و نو ما ورته وایم چې سبا ما زه خو ریټایر کړم نه نه ما امید ده چې تاسو به زما نه خوشحاله یې او ما زه خو ډېر خوشحاله یم خپل دا ډېر آی ایم لوکینګ فارورډ ټو ریټایر هغه ماته وی ته ماته وګوره وی ما یو ما وم کته ورته نو ماته وی څنګه د تخکر ما بالکل جنټلمن را تخکر وی نه وی زما خپل سپین دی ستاده ټول ټول زما سیکریټر شي ته به کار کې نو دا غن اوس ته وکاله زه بیا متواتر د ریټایرمنټ نوم زو پاتې شو او رست اورزه کومګه وګورو نو نورمال کونه ترقی کوي او زمون د ملک حالات چې دی هغه تاسو په ډیر جوور نظر دی د کنګ د خپل کله وګورو نو ورسته ورځ څخه کیږي ګندګي به کې سیوا کیږي نو په دې چر تړه خپه شي په دې خو ډیر زیات خو کېږم چې زه د دې وجه نه په کلی کې نه ګرځم چې لار شم دا ډیر نه وینم دا سټری ډاګز سپی وینم ولې دا خو درې بیس د پاره ډیر غډ ډینجر دی پای کې ډیر خطر ده او دا کونسل دلته کې کونسل سیستم نشته بلدیاتي نظام بالکل نشته بلدیاتي نظام د ملک لپاره مست ډیر ضروری شی دی دا غو وجه د هر کلی کې کوم خلک یا غ خپل پرابلم دا غوته معلوم دي بار بار رئیس سره مثلا عمران خان ته زمو د خپل سم معلومات یا بل وزیر اعظم ته بل صدر ته زمو سم معلومات دي نو ته خپل تکلیف خو ته خپل معلوم دي زمونږ لاري برابر نه دي زمونږ د وګو سیستم برابر نه دي زمونږ سینیټیشن برابر یا کم زنګو بچی راغلی زی په زی مات کی پایپونه په ګندګي او سر ډیر مصیبت ته او دا غیا فالو اپ هم نشته سک تاسو د کورن د دریا شوات چې دا غی ویو چې په نظر راځي او دا د سوات خپل شنی وبچ په پوره دنیا کې مشهور دی د سوات په سیم کې دا ګاډي لګیا دی کټینګ کوي دا سوات د سیم ته چې ګورئ نو بیا ډیر سره خپل دی نو دا خو دا د زمانو چې او بوم د دار ګروړې او هغه وایي سکي اوس خو نشي سکله وایي د ټول ګټر ځانې ته راوتی دي کنه اساس سیستم ورته نشته بلدا بلدیاتي نظام چې جوړ شي نو د کلی سټرکچر برابر شي د کلی کې لایټونه به وشي د شپې چې ته ګرځې بیا په اسانه باندې به ګرځې تیاره به نه درته کوڅې به دې برابر وي کوڅې به دنه جوړې کړي برابر دی به دنه جوړ کړي دا به لیکن انفارچونیټلي زمونږ بلدیاتي نظام د سره شته زه چې په کوم بلدیاتي نظام کې اوسېږم هغې ته ویس منسټر کونسل وایي د ټول دنیا کې دا د ټول نه بهترین او د ټول نه مالداره برو ده چې هغه حکومت له پیسې ورکوي د لندن خار ور ټول سپورټ کوي سپورټ کوي هغه یعنی دا کې بکینګم پیلس او منیسټر اف ډیفنس او پرایم منیسټر هاوس او دا بازار چې کوم دی دا اکسپورت سټریټ وغیرہ دا نه کوم ګو ګورو نو الته کې کمپنی ادم چې اوسې ګناغه هم خپل کچرا خپل ګندګي زی تر رسیدل ته د میونسپل کمیټې 12 ملازمین دی او 112000 کسان ګنولي نو بیا سمبالولی ګران ډیر ګران کړل دي دا تاسو نه کوم چې د بریکوټ ته بشمار چې د شانګلینا د
ګردو نوانه چې کم خلک رالو نو پاره کې پزلیالی خان یا سویل باچا یا بابر خان دا په کو سوک نه پیژنې بیا چرتړه خپ کېږي چېرې د بازار کې روان یم مخکې به سلامونه انبار وس وس نشته اوس په لندن کې ما ډیر پیژنې په نسبت د بریکون ورشي دا خبره د کوم زته نه مشهره سره مشهره سره صحیح خان نو موږ روانو په لارو یو سره برګره غالي صاحب کیا حال ہے کیسے برګره وکړه مونږ یو بلس قدم لاړو بل راغی برګره وکړه ما خاله چې یو پنځم شری د برګره ته ما دی بابا یو ار مور پاپولر دین انی باډی یې ما بچې دې بده علاقه چې پاتې شم ځکه ما په اسلامک سنټر خو ما یونیورسل زید او ټو دی ورته راځي ما مخلق پیژې نه دت په رپورت بس ما سوق نه پیژې کړو لاړ شم چې سې زړه دکان نه به وسوي دا ما خیال دې نو خو یا تی ار څه ختم دی خپل جسم چې دې مینټین نه ساتل یا بیماری یا ټینشن نه دا بادشاہ دلته کې وریز ډیر دی وربر ډیر دی او فیسیلیټیز نشته او فیسیلیټیز خلک نه جوړي خو چې کومه غي هغه خلاصي او نور د بل چا باندې پروا نه ساتي نو بس مینټین په توګه سیاحت بسنګ مینټین کی نشي مینټین کولای کنه خو واره سره مینټین کوي چې کوم ویلاف او ویلاف ډیر کم خلک دی دلته په دې ژوند کې یا چاپیرا چرته د خپل وطن کې تعصب چې دی دا غي نه ډیر زیات دی یا دلته کې زمون په دې وطن کې چې دی نو خلق په دې سوچ ژوند تیرې چې یاره زو خوش وي بل خراب شوي استاسو ذهن کم ته چیرې واپس په دې لندن کې وړو کړی تنه نو دا خو ټیک ده خو دا دې زه د خاورې سره سړي محبت کنه د خپل وطن سره او سره زو خوش په خپل ځاني په دې کوټ کې کې ناشم زه زیات خوشاله یم بل اسمان لندن کې هر قسم کې زیات دې مونږ تستا زما ٹرانسپورٹ فری دے زما گرزیدو فری دے زما میڈیکل فری دے زما ہر سب فری دے لیکن نگے دے پاس ہم پکی دی ہوتا ہے جوان کیو سا ٹارگٹ کڑیو چے یار دمر مال دولت پگٹم دمر وسائل پگٹم ا پورو شو اگ سٹیک تو اسی ہوا بخار سر سر تر سی دی کامیابی اسی کامیابی اسی لگا ہم پورا کڑی دے اپنے فل دس ورز کو کوئی جان ریٹائر کر تے تا نے خوب یا بدل دی کے کزو دا تو وے من دا خپل د سړي پس خپل ودري کې سړي ته خپګان وکړي لکه مثلا دا خبر کوم دا واحد د ټول خلکو لپاره دا پکار شي سبق شي کم خلک چې بهر وسیږي هغه له پکار دي چې خپل ځان مضبوط وساتي الته ولې چې د وطن په خلکو به کې نه کې ول د شراشه دی بده ته مکه دی بده خرابوي دا سر جنگ په وطن کومو وګورو سار وخت وخت عدالتونو مخې ته هجومي هر سړی د بل سره په کیس مبتلا دی هر سړی د بل سره په ټینشن مبتلا دی ستاسو په دغه وطن کې کم کې چې ژوند تیر کړی هغې کې دا خبرې ډېرې کمې دي هغه بل شان عدالتونه خو هلته بل شان دي که نه خو تو حیران به شي ته چې لاړ شي لکه ته چې جنت ته ورشي عدالت ته چې ورشي خاموشي هلته له کېناستو ځان لځې باتھرومونه پکې ځان لري د چی انتظام به پکې در ته کزتي دی کې کافیس کې شي پکې نو عدالت مخې ته باش خو هر څه په خپل کمپلیکس کې به درته ویلي پلي او هر سړی چې یا به ډېر کړډ سي او طریقه به سره خبرې کوي دلته خو دوه ورشي ټول په چېرته خبرې کوي او جنګ به سره یخني زه تلیم عدالت دوه پیرې تلیم دوه پیرې لاړم او دسې پوینټ شوم هغه سړی چې درشي که نه دا خپوشي چې دا زمونږ جوډیشري دی دا زمونږ حالات چې د باتروم ځای نشته د کېناستو ځای نشته په جمعې کې به یو ځای نه ځي او بل ځای نه به ځي خو ځان به ګرمۍ په هغې باندې د ګرمایې ځای نشته پکې په بوړي کې چې لاړ شي هلته دومره سخته ګرمي چې خولې به در باندې بهېږي تو کېناستو ځای به دې نه وي نو سړی خفه شي په دې باندې چې دا خو وطن ډېر کم چې په اهم اودو باندې پاتې لیډران دي هغه اکثر چې داسې خیر به دې بیا راشي بیا ستاسو لندن ته درتختې هلته کې پناه لي نو دغه خلک چې کله مخامخ درشي نو بیا تاسو څه په ذهن کې چې یاره دوی نه موږ څه تپوس وکړو چې یاره تاسو ملک لوټلی دلته راغلي یي یا ولې تاسو د دې ملک سره داسې څه کوېسچن چې دی هغه تبادله شوې ده یاره ما خو خدای شته چې موږ خو په دې کې لوټې لوی وړه پکار یو موږ ورسه موږ یې خفه کوو نه هغه خو په خپل خپګان باندې راغلي پریشان دی اوس لکه زموږ نو شریدا سره زموږ ژوند تېر شو دا 37 ایئرز دا سره ما انکاونټر راغلی او ناستې مور سره مونږ سره راغلی ناستې را سره ډوډۍ ګانې وخوړلې چای وڅښلی هر څه وکړي اوس هغه دغسې ناستې په اګزایل کې کنه دلې ځای نه تللی دی نو درې پیرې چې یو سړی وزیر اعظم شي په داسې بې عزتۍ باندې سړی لاړ شي دا ډېره د افسوس خبره ده عمران خان یو ډېر امیدونه وو تاسو یې ملک په ټیک کې نو صحیح نه یاره زما خپل خیال دی چې عمران خان کې یو کار دی چې انیسټ دی او په خپل باندې کرپ نه دی خو لیکن دا غو مله چې کوم ده چې دغه شان دی خدای دې کې چې لکه سم چې دی چې دی چې د مل بجو او زموږ امید ده نشته او که بیا دا مله چې کوم تاسو نه دا غو سکندلی نه کاغه د سین بیا به د ملک سکی د ملک خو بس خدای دې مل شي زموږ غنو بیا خو زموږ هیڅ نشته زما په ذهن کې یو خبره چې دا غ بار بار گردش کوي چې زمونږ د دې وطن کمی پیسې چې دی
کم د 1000 روپو نوټ ته کم د 5000 دی بیا تاسو د برتانیې کم پیسې چې دا هغه ډیره زیاته درنه ده بالکل نو دا دوی په ست طریقو دا دونه پیټه دروړي او دونه لګی ته جوړی کی دا خو د ملک چې کم پیسې دا خو نو خو په والا باندې را لګی په ټول په دلته کې بل سړي لورګي اول ته کې پوډونه واخلي کنه ټیک دا چې په دې طریقه باندې پیسې واسي ټول دغه باندې نه په سمګلینګ هم داسې په دې طریقه باندې کې دا د مختلفې جلسۍ دي ډېر شوي بازار خیسته خلکی بگی خان یا سر تاسو پکې نه یو خدای دې زموږ له کوم ایجوکیشن نه ګندل تک تعلیم زموږ کم دی چې ایجوکیشن زموږ صحیح شو او په صحیح طریقه باندې ایجوکیشن کیږي دلته کې او د خلکو مضبوط کیدا کې نه چې دا وطن مو جوړ غواړي نو زما خپل خیال نه دی چې ډیر ټیم کول دا ینګ نوجوانان چې رال دا زړې زړې ترپګنې دښمنې هم ختم کړي د دې وجم دا د ایجوکیشن ایجوکیشن بغیر روان دی پوېږي مطلب چې ډیر زر په پاکستان بم ډیر خوشي زموږ وطن فرنټیر بم ډیر خوشي سواد کو جنت ته د سواد شانتي یو ځای دي چې نشته په یورپ کې لکه څنګه چې سواد پاره ټیم کې ذکر اسکار به هم کوي چرته پکې میوزیک یا د سي چرته کې زړې غانې دا پکې مو کو کله کله دیشې کول فنکشن دلته وو کو خلک راشي او سره رباب منګیو رباب منګیو وټه کوي راته چې مې اوس کو خراب کو کو په 50 سال عمر کې د رباب منګینه هو خوند لای بار بی کیو په کوم کوي بالکل کې واړه لوي مرګري هو راځي ټول راځي دار چا سره ملاوي او برډ مایند دی په دې کې دا نه کو څنګه زړی نه کو ډیر خوشاله په دې باندې خپل وخت په پاس کې په دې په دې خپل چې بس زمونږ دا کله زمونږ د شنه چې مونږ وایي چې د انګلند نوم کوله وایي چې خدای دې چې موسم را کړی دی دلته سلور موسمونه دی مارکیټډ موسمونه دي په دنیا کې یو ځای نشته تر څو انګلند ته وګوره شپه ورځ باران شپه ورځ به ورېځ به اختیار به سکاټلند تر اوسه چې نور راوخي شپې ورته غاپي چې دا څه شی راوخته هغه سپې نورې نه لیدلې خبره ده چې مونږ له خدای دې سره یو ګورم په نور کې ناشته د جمی موسم دی په نور کې خو خوري ناشته تاو ده او دا لري انټي فیسیلټی شته کور به دي تو دي هر څه به دي برابر دي لیکن دا موسم خو نشته کنه تا هوا دا اوس خاموش خاموشي ده دلته مجاز راځي نه راي راځي نه درز درشت نه لګیشتا هیڅ نشته خو څه پیدا نو سره چې دا وایي دا خو په کورونو پوندونو دغه موسم دی کنه ترنګ جهان مننه پزلانی صاحب کور مو آباد ډیره مننه مهرباني ګران قدرمن کتون کور سره ناس قاضي پزلالی چې سره تعارف محتاج هم نو د ژوند په درې اهم مودو باندې په برتانی په خاور باندې پاتې دي په خپل وطن کې یو لوی اکټیویټیز او یو لوی سوچ او د وطن د پاره همیشه خې غړي چې دی هغه کړی دي ضروری هم دا و چې موږ د سره ډیر وخت شو انټرویو نو شو د خپل رالو د مینی نا ډګز لري د خپل یارانو دوستانو چې دغه ګډرینګونه وسوم منقید کوي میوزیک نه پکې هم پنلی خپل د روټین ذکر اسکار چې دغه پکې هم کوي بچی دا وخت په برتانی کې ژوند تیرې دی راغلی بای کلی کې خو چون کې خوښ شي دا چې زما وطن سب ډیویژن بری کوټ هغه د سکندر اعظم او د هغه شاهد دور دا کلی چې دی او په ربیا صاحب سوتره شو خود دا په دې خبرو کې به وخت لګي ولې چې دلته کې کم خلک وسیږي هغه کوشش تا کوي عمل چې دی دا وطن چې دا ګندکو د تاسو ښکاری کو نو کله دې خبرو نه مونږ پرېز وکړو یقینا چې زمونږ په وطن کې د الله تعالی ټول وسایل چې دي هغه موجود دي ما سویل بچاله د کیمرامن حسین سره اجازه دلی مہربانی.